سلام پښتنو ورونو دوستانو موږ راغلي شاه صاحب ته د 23 سپتمبر د کلچر ډے په حواله سره شاه صاحب تاسو ته وینا وکړه. سر شکریا دا کوم او دره خبره چې کوم قومونه خپل کلچر یاد لري هغه کامیابېږي او په مخ پر وړاندې ځي. پکار دی چې د پښتنو د کلچر ورځ ده. پکار دی خاص کر د کراچۍ هغه ډېر سخت ضرورت دی. ولې چې په کراچۍ کې هر پښتون د افغانستان پښتون د بلوچستان زموږ د صوبې بیا د منسوار دي بیا زموږ د قبایل افغانستان شکریہ.